100%, asta e o big news, Wim. Assalamu alaikum, Wim, stas tu rus, stas margare, Haris Khan, stas bugore, Haris Khan, lak. Umid lagam che khaba e, juan pa mazuki bai. Eu nu vi lak, stas tu harkale, Wim. Nu raza che nu lak. Ha, ho, gotun, kus rapas idam, nu lak, nu start cu dosna. Au, zet asta e o big news, Wim. A big news da e ci zmeni exam de. Au, bilkul, kus ramiz de, ho, time o tashte. Nu mai ce exam e o tayari cu, inshallah. تاسو ته خپته ده چې اګزام نه به تیاري کوو. نو اوس زه ځم بازار ته، نو هلته څه زموږ د اګزام چې کومه سامان یې نوټسونه دي، بکونه دي، نو هغه به زه راخلم. بیا به خیر سه کار مارول وکړو که نه، خیال دې دی چې اګزام ورکړو بیا. نو راځئ ما سه ولاړ ګورو. ښه خو اوسېدونکو سین داسې دی که نه چې اوس زه رالم کور ته، ماسپښین لمونځ مې وکړو او رالم کور ته. نو زه به اوس ځم بازار ته او تاسو ته چې ما څنګه وي چې زمونږ اګزام دی، نو اګزام دپاره تیاری کوو. نو زم بازار ته به ځم، ځانه څه بکونه کم وو او څه نوټسونه وو، څه نور څه سامان لګېدي که نه، تاسو خو خبر دی. ځم به بازار ته، نو راځئ ما سره اوسئ. نو دا ګورئ په خو کتونکو څنګه چې ما تاسو ته وي چې زم بازار ته زمونږ اګزام دی او موږ ځانه څه نوټونه درسره راغلو. نو ما سره عبید هم راسره. نو عبید خان ته څه وایې دته؟ بازار ته راغلو، بس بک شاپ ته راغلو او دلته څه نوټس وغیرہ راغلو اگزام د تیارۍ دپاره، او نور څه چې کوم زموږ ضروریات دي هغه به انشاءالله ګورو. زموږ سره اوسئ، مخ ته ولا ګورو. دا ټیم بس مونږ د اگزام سامان نه واغوستو او سره لو جوسو ده، ګرمي هم شو ده. نو جوس کو، نو راځئ تاسو ما سره ولګ کې اوسئ. بازن رو تو اگزام چې کوم سامان واغم راوستو، مم جوس وڅښلو، پم ته دلته ملایې مې راغلو سره. او کتن کو بس اوس بازار کې خپل کارونه ختم کړو او اوس راولي کور ته. نو بیده مر سره زبو کور ته راځي ما سره نور لاپ کوره. خو خو کتن کو زو سره لم کور ته بازار نه رالم. بازار کې څنګه تاسو ما ویلو چې زمونږ اگزام دی او ځانه مې بالکل اگزام سامان نه واوست. خو کتونکو څنګه چې ما تاسو ته وي چې تاسو کور نه بهر یم، نو دلته ایک دم موسم چینج شو. دلته تاسو کتلی شئ باران ورېږي. دلته پرون جمعې پر مې هم باران شوی او نن بیا اوس داره باران دی. زه دلته درخیم او بالکل زبردست موسم دی او ورېځې دي. راځئ ما سره
روتين کو سر عالم کورتا او ما خاموز میو کو بالکل وسر عالم کورتا او تاس تما بلاک جوړ کو او تاس مو کا تو ما زی گرم پکې مو کو تو د تل باران مورې د ډېر زیات خونی کو نو کو زمو ګو لاک د شخو شوی ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ د بل لاک د پاره مال اجازه راکړئ وسلام.